جی ګران غوتونکو په مشک ټی وی تاسو خپل پروګرام کراس روډ سره یو ځل بیا هر کله پرون زموږ د پیښور په عدالت کې یو ځوان نن وته او خپل یو مخالف یا کم دغه ناخوخه یو سړی چې کوم هغه په عدالت کې اوښتو د هغه وجه چې ارسوی هغه وجه باندې به خبره نه کوو خو د هغه نه پس په ټوله دنیا کې او په پاکستان کې د نن په سوشل میډیا باندې یو ډیبیټ شروع شو او هغه ډیبیټ کې مونږ نن هم ګورو خلک لګیا دي دا خبره کوي چې اخر لکه داسې ولې کیږي چې یو زموږ په د ټول نظام کې چرته څه کمی دی اخر مسله څه ده مسله چرته ده زمونږ د خلک چې انصاف ته رسی نو په دې کې مشکلات څه دي د دې مشکلات آیا زموږ په قانون کې کمی دی آیا زموږ په عدالتي نظام کې کمی دی آیا زمونږ وکیل دا نه غواړي چې د کیس فیصله دی وشي که نه پراسیکیوشن خپل کیس نشي ثابتولی د پولیس انویسټیګیشن کمزوری وي داسې ډېر کیسونه ماته یاد دي چې په هغې کې خلکو د پخپل کم سړی وجلې کیږي هغې د سا ورکولو نه لږ ساعت مخکې بیان ورکړی وي چې زه پلانکي اوویشتم او دا هغه بل پلانکي او پلانکي ورسره و خو مونږ په هغې کې هم وګورو چې په هغه کیسونو کې هم په فیصلې کولو کې ډېر وخت ولګي د دې نه علاوه مونږ په یو کور کې په څلور او درې او پنځه پنځه جنازې هم په اوچتېدو باندې وګورو خو مونږ بیا دا وګورو چې هغې کې هم هر څه ثبوتونه او ګواهان او هر څه موجود وي او هغې نه باوجود هم فیصله ونشي نو بیا مونږ ویل چې لکه څنګه د انصاف دې وخت کې د پاکستان یو ډېره ټوله کې لویه مسله ده تاسو وګورئ په پاکستان کې تیر حکومت چې جوړ شوی دی د تحریک انصاف چې کوم دا حکومت جوړ شوی دی دا جوړ شوی هی د انصاف په مسله باندې ځکه چې خلکو دا ګڼله چې زمونږ په پاکستان کې دې وخت کې انصاف نشته نه صرف په عدالتونو په حق له خلکو خبره نه وکړي دا خبره خلکو کړې وه چې په پاکستان کې انصاف نشته او په دې کې شتمن د مخکې راتلو اجازت شته هغه د هغه مخکې راتلی شي که هغه کمزوری وي که هغه انپړه وي خو یو تعلیم یافته انسان ته پکې لار نه ملاویږي او د پاکستان دولت دوی ته ویلی شي وو خلکو له چې د پاکستان دولت خلکو لوټلی دی او خلکو له ویلي وو چې دی کې انصاف تاسو ته نه ملاویږي چې مونږ راشو مونږ به انصاف راولو دا د انصاف دا مسله دا دومره وړه نه ده د انسان دې وخت کې ټولو کې غټه مسله په دنیا باندې چې کومه ده هغه د انصاف ته تاسو وګورئ په دې تیرو شلو کالو کې که تاسو په دې سیمه باندې نظر واچوئ په کومه سیمه باندې چې مونږ موجود یو په دې کې څومره داسې تحریکونه راغی چې هغه به او دهشتګرد خو هغوی به خلکو له ځان خکو او هغې کې به هغې خلکو له ټولو کې پیلنی چې کوم ټارګټ په خلکو کې دننه جوړولو هغې ته به ویل چې مونږ تاسو له انصاف درکوو او مونږ چې راشو نو د انصاف په ډېر زر کیږي بیا مونږ وکتل نو د هغې په هغه نظام کې دننه خلکو په درې درې ورځو کې فیصلې وکړي خلک په دوه ورځو کې فیصلې وکړي کشاله به ډېره غټه وه او هغوی ویل په دوه درې ورځو کې فیصله وکړه خلک هغې ته اټریکټ شو خلکو ویل چې دا خو ډېر اسان کار دی دا خو ډېر ښه کار دی نو په دې پاکستان کې کوم بدلونونه تر اوسه پورې تیر شوي دي نو په هغې کې غټ شاته چې کوم مقصد وي هغه دا وي چې انصاف انصاف سره میرټ هم تړلی شوی دی میرټ انصاف دا د عمران خان صاحب هم ناره وه دا د دې نه مخکې چې کوم خلکو په پاکستان کې تحریکونه چلولي د هغوی هم دا ناره وه او دوی به خلکو له خلک خول چې پلانکې سړی انصاف نه کوي نو مونږ ته په کار دی چې مونږ انصاف تاسو له به درکوو که مونږ راغو نو هر چا چې هم د انصاف وعده کړې ده خلکو هغې سره سات ورکړی دی خلک هغې سره ودرېدلی دي نو نن مونږ ګورو لګیا یو چې هغه دا چې کوم حکومت راغلی هم دی یو قانون هم پاس کړی و چې په شپږ میاشتو کې به دننه په عدالت کې فیصلې کیږي ډېر کیسونه په هغې کې یاد کړی شي خو نن هم مونږ ګورو چې هغې کې هم مشکلات دي په هغه قانون باندې هم عمل درآمد کې مشکلات دي ډېر خلک داسې شته زه وایم چې زه په خپله ګیر چاپېره ډېر خلک پیژنم په خپله ځان سره سره چې هغه ډېر دا وایي چې زموږ معمولي غوندې کیسې مونږ له فیصله نه کیږي یقینا چې په دې کې یوازې د عدالت خبره نه وي دي کې د دې نه علاوه ډېر داسې فیکټرز دي چې هغه پکې موجود دي په خپله پکې چې د چا کیس وي هغه پکې دروغ وي په خپله پکې مونږ له پته دي چې دلته په پاکستان کې مختلف ټیکټکس دي چې هغه عدالت په دې خبره باندې مجبوري چې هغه دي نور تاریخ ورکې بل تاریخ دی ورکې بل تاریخ دی ورکې هغه ډېر خلک دي ټول تاسو له معلوم دي او مونږ له هم معلوم دي نو مونږ ویل چې په دې اهمه مسله باندې له غوندې خپل پوهانو خلکو سره خبرې وکړو چې اخر په دې کې کمی چرته دی اخر شوي څه دي ولې نه کیږي دا مسله ولې نه حل کیږي دا کار ولې ډېر زر نه کیږي نو په دې مسله باندې چونکې د اختر ورځې شپې دي نن سبا اسم سیاست نه خلک لري دي دې وخت کې خلک یا خو په منډو کې په خریداری کې مغدي او یا په بازارونو کې ځان له سوداګانې اخلي لګیا دي نو دې د وجې
مونږ ویل چې مونږ به په یو داسې مسله باندې خبرې وکړو چې هغې باندې مونږ په خپله هم خبرې کولی شو، خلکو سره په دې باندې خبرې کولی شو. ما سره په سټوډیو کې زما همکار ملګری او ټیلنټډ ځوان اینکر سلمان علی شاه موجود دی. سلمان علی شاه په خیر راغی. نو بس تاسو ته هم پته ده چې نن خو زمونږ دا موضوع هم داسې دی او مونږ خلکو سره خبرې هم پکې کړې دي، خو خبره دا ده چې لکه د خلکو هغه مسله چې د انصاف و چې څنګه ما ویل تاسو ته، کنه حکومت بدل شو د انصاف په نوم باندې. د دې نه مخکې شل کاله په دې علاقه باندې دهشتګردي چې وشو، د هغې ځان دپاره چې کوم جواز د ساتلو دپاره پاتې کړو هغه هم د انصاف کړو، دا هر څه کېږي لګیا دي، خو بیا هم خلک ګیله لري چې یاره مونږ ته انصاف په ټایم باندې نه میلاویږي. په خپله تم روزانه خلکو سره میلاویږي، پروګرامونه هم کوي چې ستا ایکسپیرینس نه پکې نن لږه فایده ول. ډېره مهرباني محمود جان صاحب چې تاسو اول پروګرام کې مونږ ته سپیس راکو موقعه مو راکړه. یقینا چې دا موضوع ډېره مهمه ده او هر څوک غواړي زمانه فاسټ شوې ده. ګورئ لکه زه تاسو ته وړي کې مثال در کوم، په خوا کې چیرته خلکو د انتظار اوس خلکو نه کیږي نه کنه، غټه مسله ده. مخکې کې چیرته بارمل کې بو کویت دوبۍ کې یا بل ځای کې نو خط پہ استولو یا به چکم دے کیسٹ کے پر ریکارڈنگ کو اغه پہ استولو اس خلق کر لگیا دی مخامخ یو بلوینی خلق غواڑی چلا کہ دونه ٹیکنالوجی رالا دونه لگیا دے دا زمانہ فاسٹ کی تیزی نو دغه سے خلق دا فیصلیم زر زر غواڑی یو خو مون خلق خو لکا غواڑو چ ارس زماشی زکہ عدالت کی کیسم کم دا بز گٹم کہ اغه دوڑ پڑی عدالت دو کور زیادہ ون کم حق گن دو کد ور کم خدا زما حق تے کنا ایگزیکٹلی دا اس لکا زدا نه ام نه نه غنما چې جان بدانه غواړي چې یاره دا فیصله دې زر ختمي شي غیبه ای غواړي چې دې سر تړلې شي یاره سمره ډیره فیصله وکي او خفه فیصله وکي خلکو ته وخی او خفه فیصله کې وخت لګي خو ودل په خپل سره کتې نشي کنه غیته خود خولو د پر ګر چا پیر نه وکیل ور سره وی پولیس ور سره وی پروسیکیوشن پکې راځي نور غواهان راځي نو هغه کې کوم خلک دروغ وي کوم رښتیا وي کوم هغه کې نو اکیز زما په خیال دی اسیم تاسو ګوري مرګونو نه اوري کنه چې اکثر کچیر چیر تزم کورٹ رپورٹنگ تلاٹ شمنو ال تک جج او جج سے بوازو کی چنن فلانے تن نہ درا غلے نو مونږ بیا دغه سید ملګرو نو مورو وکیلان مون بلاشه ملګری دی غی دا هم وای چې خپل ملګرو ته د کیس ته لویول دی پاره دغه مختلف فیکٹرز دي. وکیلان صاحبان پکې سچ کوم دی نو دغه کی غوړی چې دا کیس زو غټم زکه چې دې سره د غی کارکردګی خکیږي نو هغه د پاره مختلف ټیکټکس استعمال ای نو کيو فیصله پشپګ میشتو کی پدری میشتو کیږي نو هغه کال یو نیم کال تور سی خو دې کیو خبر بلم دا که تاسو وګورئ غنه مخکې چې موږ دا کم ډیر غټ کی سونه پاکستان کې د غلا غټ کی سونه چې کم د نیپ په ذریعہ باندې کېده نو هغه کې چې عمران خان سیب خاص کم خلک ټارګټ کړو چې زرداری سیب نه سن روزي نواز شریف سیب نه سن روزي د هغه ملګرو نه سن روزي نو موږ ته الته پته چلیدل چې پروسیکیوشن کم چې سرکاري وکیلانو کم خلک چې خپل کار ټیک تر کې سر نشي کولې په دې وخت نو هغه هم پکې یو فیکٹری موږ کوشش کوو چې موږ مختلف وکیلانو ملګرو سره هم په دې باندې خبرې وکړو په زما په خیال باندې عدالت ته خو د معاونت ضرورت دی چې د خلک د راشي د دې معاونت کې ټیک ثبوتونه دې پیش کړي نو بل فیصله کولې شي عدالت په دې باندې ګوري جی سپیشلی حکومت ته کار پکار دی په دې باندې حکومت ته پکار چې جوډیشری یا عدلیه غزن سره په اعتماد کې والی چې کوم فلاز دی کوم کمیان دی هغه ختم کی او پدی باندې به وخت لګی ډیفینیټلی او وخت پورته پکار وی یعنی مونږ نور مسلو باندې خو خبرې کوو په اسمبلی کې تاسو ګورئ چې ترته موریدلی دي چې عدالت کې فیصله ډیر وخت باندې کیږي چې ترته ډیر کم بحث کیږي دا قانون مرو سره شپږ میشتو کې بدن نه نه خام خو اخو یو سپیسیفیک قانون دی کنه خو دا چې بلا شی مسائل دی بلا شی قانون دی چې غیر لپاره پکار دی ګورئ لاندې سره باندې عدالتونه جوړیږي یا موبایل عدالتونه جوړیږي دا چې دونه سره عدلیه خپل هم دا وي ججان صاحبان خپل هم دا وي چې لکه په پیښور کې صرف پېښور های کورټ کې په زرګونو کیسونه دلته کې پندنګز کې دي نو چې سمره پورې کې دې شي د ختم ځکه چې یو کیس کې شپږ مشتې ریلیشن دا یو کیس کې ونشي ورپسې په سونو کې سونو نور عدالت تراغلی مختلف تنازعات کې اپس مکو باندې کې هغه چې کوم دینو په سکولونو باندې کې پرایویټ سکولونو والا مسله تاسو ګورئ سمره وخت پورې چې کوم دینو هغه چلی د سپریم کورټ تر علاوه بیا سر بیا مسله دا مې مجان سب چلل د خلکا هار نه تسلیمي غلطي به وکي غلطي به پکې خو لکه هغه به چې زبزم سپریم کورټ اخیری حد پورې بزم هغه حد نه روزي هغه کیس ال د په سپریم کورټ کورٹ کم چکم دینو غبی علی دوغری صوبہ حکومت تا فیصلہ وگا نہ دی ایج والا چې 16 63 ایئرز پورې مونږ کو شپیتون دروش په پنشن والا دل دغه فیصلہ وک چې نه دا دی واپس واری پشاور های کورٹ دیو چایس ته خلکو سره اغزیل تکي پشاور های کورٹ تا ال تکي ځان سپریم کورٹ ته بهنه غواړم ال تکي زی نو دا ګوري چې اوس سپریم کورٹ ته خو سیاوازي د خیبر پختونخوا نه مسله نه راځي دغه مسله راځي د سننم دغه سي مسلې راځي د بلوچستان نم دغه سي د ټول زینون راځي سلمان سي
په دې وخت کې مشهور وکیل نازش ایډوکیټ مون سره موجود دی لوندي اغه سره په دې باندې خبرې کوي. نازش بیبي تاسو په خپل پرولې ويم ډیره مهرباني. هلو ډیره مهرباني تاسو مونږ ته وخت راکو. زه سلمان په دې نن موضوع زمونږ دادا چې مونږ د معلومولو کوشش کوو کنه چې ډیر وخت نه د انصاف چې کوم دی د پاکستان ټولو کې غټې د نارې په صورت کې مخې ل راغلی او تاسو وګورئ موجوده حکومت هم چې کوم دی د انصاف په نوم باندې راغلی و لکه دا پولیټیکل ډېرې نارې دي وروستو پرېښودې او دا مخکې راغه دې ټول چې کوم دی اوورټیک دا ناره په خپله پاس راغه. نو په دې باندې به لږ مونږ ته تاسو ووایئ چې دې وخت کې د پاکستان کې کوم د انصاف چې کوم نظام دی د یو وکیلې په تور باندې تاسو څه ګورئ چې دا څومره ډلیور کوي او که چېرته نه کوي نو مشکلات چېرته دي؟ زبا فوق اول ما تقبل ده هو ما تدا حتى رفع تمون الانسان بلي اول خو بس خو نجي تنسى في هذا كم هو فوق تم اوي بالكل لو فولو كني تايم ليميت اس تک دیوانی مقدم کی اوی تایم پر سٹرائک دے سن کے سے ناب دے دہس فیملی میں پر سٹرائک دے پر سن زمون کے سن کے کم نے کم لو ہت سٹرائک دے تو اپ لگ سا نو او پتہ نہیں کب کم دی پوری اپنی ریزن جو من نام کے کنا کا گورے جس جو ہے بول لگا ککل میں نے سی سے راتی کوٹ کا نوکری پر اگا فائل کر دیا نو دې د پاره دې د کوم پتا دي چې د شذول د کوم پتا دي او پروسیوشن برانچ وی چې هغه کم کمی کې سب څه کې دي هغه الته نه او نه دي او بیا یو پروپر تیار کړي چې په دغه کې کوټ کې راځي نو هغه کې باندې تان بچا ته کې دا چې کوم کم لیکي څه تاریخونه کم دې دا کوم څه کم لوور ټیل کل سافټ دې تاریخونه دوه لري د نړۍ هغه دې د طرف څخه دې پکې هغه اصل ورکی دا په خپل کنده دي تر څو مراشه موږ اډجمنټ سوال جوړه کړو دا ډاټا پرابلم دی نو چې ان نسیسری اډجمنټ د پرزنټ په کوټ غټ غټ پوینټ دی نو زموږ چې دی په وړاندې باندې دا څه نه کنټرول دا تاسو اصل کې پکې یو بل خبرم پکې منس کې اوګه کنه دا تاریخونو خبرم اوګه خلک هم ګیله کوي چې یاره موږ له تاریخ ډیر زیات اوګد ملو شي. نو اصل کې مسله لکه په دې عدالتي نظام کې صدا چې لکه زم چې یو تاریخ کې یو مش بات اورې دي شي کنه نو دا د یو افتی یا 15 ورځې بعد دانه شي کېدې چې لکه زر تاریخ ورته ورکیو چې لکه زر تاریخونو شو د مسلې ختم شي. ګوره اصل کې زموږ په دیش باندې کیس ورډن هم ډیر زیات دی که ګورنمنت خپل لکه ګوره ډیفرنس زونه لکه ګورنمنت زموږ یو کیس کې کمنټ کوي نو زموږ ګورنمنت ادارې هغه نه فالو کوي په پنه نوټس وړو څوک هغه غنی نه چې دا نوټس شوی هغه ریسپیکټ د جوړې چې دې په پنه نوټس سره نو هغه په دې لکه کوټه همشا په لاره کې خپل ځل څه څه راځي نو هغه راځي نه د دې چې تر کومه څه دي نه ټیسټ وی د ګورنمنت انسټیټیوشن کوم لوی افسر نو هغه نه کوټ څه پات خبر ادا دا ریسنت موږ چې کوم دې موږ ډاکومېنټس مدا ټول نو اتنای سی فور لاند دا لو کوټ جج چې کوم دې د سټ جج ته دې اتنای سی خالي نو تاسو ګورئ چې جج چې نه نو جج باندې کیسه ورډن دې دا چې کلمه څه جج نو دا دې ریزن دي او دا به څنګه ته نو دې دا کتابه د دې دا به صرف لو ان سره کوم دې دې به کې کومه کومه مې ته خپل رول اخلي کوي جی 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 ناظر بی بی تاسو ډیر مهرباني تاسو ته د عدالتي نظام د نظام انصاف په حق لبانې خپل رائے راکا تاسو به خیر رابطه کو ګران کتون کوم پروگرام روان دی خوښ شوی د ورکوټ شندمي رزو د زمينه پس جی ګرانو کتونکو پروگرام کې ځل بیا هر کله د اختر ورځ شپې دي نو مونږ ویل چې مونږ یو په دې بنیادی مسله باندې لګي خبرې وکړو. ا بنیادی مسله زموږ په معاشره کې انصاف د انصاف نشټوالې د اغې نتیجې څه دي؟
کم مشکلات سره هغه مونږ مخ کړی یا کم فائدې هغه مونږ ته راکړي دي تر اوسه پورې چې د انصاف کله کیږي نو مونږ ته څه فائدې کیږي مونږ چې په دې باندې لږ خبره وکړو مونږ د هغه کتون کې چې اوس پروګرام کتل شروع کړی د هغه لپاره چې زمونږ د تیر حکومت راغلي د انصاف په ناره باندې ځکه چې خلکو دا یقین لرلو چې مونږ ته انصاف نه ملاويږي او کمزوري خلک پاس را روان دي درانه خلک لاندې پاتې کیږي نو دا انصاف چې الته نه کیدو یا کله زمونږه مونږ سره چرته جرم وشي یا چرته سسیز وشي که عدالت کې په وخت باندې انصاف نه کیږي نو د هغه څه وجوهات دي دینه علاوه زمونږ مخ کې شل کالو کې چې په پاکستان کې کوم دهشتګردي و نو دلته چې کوم دهشتګردو طالبان یا هر څوک چې هغه چې د پاکستان په سمکه کوم هغه هم دغه د انصاف نظام خپل ځان لپاره استعمالولو او د خلکو د کم د هغه مسلو نه به ځان ته फायदा اغسته نو په دې باندې مونږ خبره کوو اوس د پروګرام په دې برخه کې ما سره زما همکار مرګری سلمان علي شاه په سټوډیو کې موجود دي او زمونږ عظیم افریدی اډوکیټ صاحب دي تاسو به پیژنې مشهور وکیل دي او د پیښور های کورټ او نور عدالتونو کې د کیسونه کوي عظیم افریدی صاحب تاسو په پروګرام کې هرکلی وایم ثانک یو جی مهرباني نو ما خو د خپل خبره دا موضوع چې کوم دی کنه د خلکو ته ما یو ځل بیا اکسپلین کول ځکه چې چا به اوس پروګرام کتل شروع کړی تاسو به هم اوریدلی وي دا انصاف چې کوم دی دی ټول زړې مسلې چې کوم دی هغه رستو پریخي دي او د دې ناره ډیر خلک ډیر زر اٹک کیږي دیتا او خلک ډیر زر هغه سړی ته چې څوک ولوي چې زتا له انصاف تر کوم دا انصاف دا ناره ولې دومره زر زر خلک خوخي او خرسيږي په دې ولې په دې سوسایټي کې بالکل انصاف نشته بنیادی طور باندې زه خو دې خبرې سره اتفاق نه کوم چې انصاف بالکل نشته خدا ضرور دی چې په انصاف په دې نظام کې امپیډیمنټس تا اغه کې د قوانین سره اغه نشته رکاوټ شته قوانین موږ سره پوره دي خو مسله دا ده چې زه تاسو ته یو مثال درکم زموږ د فوجداري قانون د کریمینل لا اغه کې مین مسله دا راځي چې فور ایگزامپل اغه کې دوه سټیجز دي یو د ضمانت سټیج دی او بل د ټرایل سټیج دی اوس چې اف آی آر وشي نو پولیس والا دا کوشش کوي چې اغه ملزم زر تر زره گرفتار کړي اوس چې کاغه گرفتار نشي نو بیا هغه څه کوي هغه پری اریسټ بیل کوي نو دا یو اختیار د عدالت سره شي بل اختیار د پروسیکیوشن سره شي پولیس هم هغه کې متحرک شي او پروسیکیوشن هم متحرک شي نو د ملزم سره د اختیار چې هغه عدالت ته خپل مدعا وړاندې کی چې آیا ز صحدا بری بی ګنای ما یعنی ما پټای ما پېښې زما خلاف کیس جوړیږي کنه جوړیږي نو دا هغه سو اصول دي چې هغه سپریم کورټ یا اعلی عدالتونو خپل فیصلو کې الریډی ورکل شوې دي نو په هغه بنیادو باندې هغه نقطه عدالت ته وړاندې کوي خو دې کې رکاوټ دارازي او بینیفیټ چې کم ملزم اخلي دا سو کم نه چې کم زموږ په سیستم کې لري آزادې چې په بیل کې وګدوالی کې داسې کیږي چې پولیس والے چې کم دي هغه ریکارډ پټې هم نه پېښ کړي او چې ریکارډ پټې هم نه پېښ کیږي نو هغه کې دوه درې تاریخونه اوس زه ته پوس کوم همدلته ته پوس کوم د پولیس په دې ریکارډ نه پیش کولو کې غټ مقصد څه دی مقاصد داسې تر اوسه پورې کې چاته کې کړی سو وجوي چې پولیس پروت ریکارډ عدالت ته ولی نه وروړي زکه تاسو سره د خپلې تجربه خبرو کما نو د کیسونو خپل یو فیکس او سرکمستانسز دي ارشي اوس مثال کې په تور پر تاسو ته یو فون راغی او کال نه تاسو ته اترې ټو شو او تاسو باغی بنیاد باندې اف آی آر لانچ کو نو اف آی آر لانچ کی دونه مخ کی اغه سکی چې اغه خپل انکوائری خپل انویسټیګیشن کوي اغه انویسټیګیشن کی اغه سی ڈی آر راغواړي نو دې دا وایي چې او دوه ورځې یا درې ورځې یا څلور ورځې په اغه رپورت لګي اغه نه با چې کلا اغه شی اف آی آر ته کنورټ شي نو سړی لاړ شي عدالت ته رجوع کی بیل اپلیکیشن پکې موو کی خو اغه نه بعد بیا سکیږي دلته مین مسله دادا چې پولیس والا وری ریکارډ نه جمع کوي یا هو اغه ملزم چې کم دی خپل اسرخو استعمالي ٹھیک شو جی نو پاغه کی یو دو تاریخ یا درې تاریخ پولیس اغه له بینیفیټ ورکی که یو ملزم با سره زیات با سره نو دو درې تاریخونه اغه ډیلې کی یا سلور مکسر وشي پنځم وشي نو مین رول چې پدې کې راځي ا د جج دی چې آیا جج خپل عدالت پروسیډینګ سری اغه څنګه کنډکټ کوي اغه ډایریکشن سټریکټلی ایشو کوي کنه ایشو کوي چې را دا ریکارډ پېښ کوي یا اغه دا ایز ا میټر اف روټین غني نو پدې کې دوه خدو خال دی یو نیمه نیمځه کې مونږ دا وګورو چې عدالتونو کې کیسونه ډيري بیلز ډيري نو دا ایز ا میټر اف روټین ٹریټ کیږي نو ایز ا میټر اف روټین کې دا شیډو میټر کې کنه چې ریکارډ په ټایم راغی که په ټایم را نغې نو تاسو زموږ په سیستم کې سوکم سوکمات دي چې دینا ملزم फायदा اخلي
دویم سٹیج ته جزراشم هغه دی هغه کی ٹرائل سٹیج دی دا خو د بیل سٹیج شو ٹرائل سٹیج کی دا دی چې لو دا وای چې 14 دن کې بت پولیس والے ته ڈائریکشنز دی چې هغه به چالان سبمټ کړي پولیس رپورٹ پر سبمټ کړي اوس پوری زما په تجربه کې اوس پوری چرته یو کیس کم داسي ونه شو چې ټایملی پولیس والے چالان سبمټ کو بل پاغی شي کې دومره لچک بیا دا زمون سیستم پری دی چې دا شی اړو ریګولیټ کیږي نه چې دا چالان کین زمیاشتې پات جمع شو کا کال پات جمع شو کا دو کال پات جمع شو ځکه چې ما سره دا شی کیس ته ته چې هغه کې ما یو نیم کال مخکې ضمانت کړی دی اوس پورې پکې دا ټرایل پټم نه لګی چې شروع شوی هم دی کنه شروع شوی نو دا زمون سیستم اړو سټرکچر شوی نه دی اړو ریګولیټ شوی نه دی بیا خبره دا شی دا چې ملزم به خپل یو شی لټای کی آیا دا چالان عدالت ته ورسېدو روان شو بیا مونږ اسلام آباد ته رسیدو بیا پتو لگی چې لاہور ته رسیدو بیا اخر کې پتو لگی کراچی ته رسیدو او په اخر کې بالکل چې کله خبر شي وي هغه سړی ته رسیدو دی ته وي د ټریکینګ دا نظام نو زمونږ په دې فایلونو باندې دا چې کوم د کیسونو فایلونه دي دا خلک چې په خپل چغي وي چې پولیس مونږ سره مدد نه کوي یا زمونږ فایل وخت نه را رسی د دې چرته ټریکینګ سره نظام نشته زمونږ لوور کورټ سادا پورې ټریکینګ نظام بالکل نشتا او سیستم چې دا زتا سیم ایز ا وکیل دا مونږ په خپل چلو یا یو ملزم ول خپل تقویت ورکي زمونږ نظام کې هم دا مین مسله ده چې دی لکه مونږ امپورټنس نه ورکو نو دا فیل سیستم دی دا ډو چې لیکي نه په دې کې هم مونږ منډه ترړې وو چې یاره جدا سپ طریقه باندې مونږ روان کو او د سړی په کې بخپله دلچسپی نه نو هغه د دې چې کوم لوپ هولز دي د دې نه ډیر بینیفیټس اغستې شي دا چې کوم خبره تاسو کوي دا کوم خبره چې تاسو کوي په دې کې خو ټوله फायदा یعنی هغه سړی ته رسی لګیا دی چې کار کړی دی او چا سره چې شوی دی نو هغه ته د دې هیڅ فائدہ نه رسی بیا خو دا نظام لکه څنګه تاسو وایئ چې نه دی کې انصاف ملاویږي بیا هم ملاویږي لګیا دی زه دې خبرې سره اتفاق نه کوم چې دې کې فائدہ دواړو ته نه رسی چې کم اثر لري هغه ته فائدہ رسی کاغه مستغیث ته او هغه دا وایي چې زما کار رتیزو شي سکل دا سیستم دوم را اپورتونټی ورکړي چې هغه شی تیز چیز ته استو دایم چې دا انډیویډوال اورینټډ سیستم دی سیستم لږه سو پوش ورکړي هغه به بینیفیټ کیږي دا دې کې دا تقسیم نشته چې ملزم فائدہ کړي کا مستغیث په فائدہ کړي عظیم سی فائدہ کړي سړی چې کم سره پوش ورکړي عظیم سی دا چې تاسو کوم خبرو کې دا کافی دی لکه دا دومره کافی دی چې په دې کې کم سړی چې با اثر دی هغه ته خود دې فائدہ کیږي او بلکې مدعی دی او که ملزم دی هغه ته دې فائدہ نه کیږي نو په دې باندې کله ناسته کله شوی دا په دې باندې کله د بنچ یا د بار په لیول باندې چرته خبره شوی دا چې یاره دې شي سره خدا نقصان کیږي لګیا دی دا مونږ له دا مسلې حل کول په کار دی چې خلکو له زر تر زر د اغي مسلې حل شي په کم سطح باندې په دې باندې خبره شوی دا ګوره جی زمو ملک کو چې کله نه جوړ شوی دی نو دا میټینګ دا لفظ ډیر پاپولر دی عام دی کوم یو دفتر ته لاړ شو نو موږ او روجی چې نوې سو ډی جی راشي پروسیکیوشن یا سیکری سی براشي نو هغه ته پورا بریفینګ ملاوي د خپل ډیپارټمنټ نو هغه په دې باندې ورځی کنزیوم کوي چې هغه د ډیپارټمنټ نه خبر شي چې یاره د ډیپارټمنټ سر کار روان دی اوسه پورې سکړی یې سنې دی کړی خو خبر چې سو پورې تاسو ته امپروومنټ کوي امپروومنټ هما ځکه نه دی کتلې ځکه چې هر سړی هغه حدا پورې دلچسپی لري کم زه پوری چې دا خپل ویژن دی اوس چې یو سړی خپل ویژن نه انلایټن کوي نو سیستم خو نه خګي نو خبره دا ده فروټ فول رزلټ پالي چې هر شی یو یو اقدام کټاونو کو یو کارتاونو کو داغه کنسیکوئنسز هم پکار دی چی عظیم سی عظیم سی دا سلمان هم یو خبره کوي خو زه وایم چې د وقفه ته ترونه مخکې یو تاسو نه سوال کوم بیا به وقفه نه پس خنور خبرې کوو دا موجوده حکومت چې کله راغو د دې خلکو سره وعده کړی و چې موږ به د انصاف ته زر تر زر د رسول د پاره په دې قانونونو کې بدلون راولو او سمو د مخکې موږ وکړو چې ویل چې په کم دا کیسونه س کیسونه داسې چې دا بشپګ مېشتو کې دنه حل کیږي دا هغه قانون وروړو هم څه فائدو شو کنه حکومت خپل کیس پر سوکي کنه کوي چرته ګوري کنه ګوري چې خلکو ته انصاف ملاوي کنه ملاويږي زما په خیال دا حکومت چې کومه فیصله کړې دا انصاف په نظام کې تیزی راوستو دا خپل د ان ایکسپیرینس خلکو خبره ده زما چې کم کنسرن دی عادت دی چې کم سړی دا خبره کوي هغه د سیستم نه اوورال اړو خبر نه دی بل چې ما کم کې سونه
ددی حکومت خلاف کړی دی کاغه سروس میټرز دی کاغه کنسټیټیوشنل میټرز دی نو چې سمرا وایلیشن د د عدالتي فیصلو دی حکومت کړی دی نو زمانه د خیال چې دوه ما په پریویس ګورنمنت کې دومره وایلیشنز کتلې لکه څه مثال خبره څه وایلیشن څه وایلیشن سما چې د پروینشل اسمبلی ریلیټډ کیسونه ما کړی دي سپیشل سیکرټری اپوینټمنټ ما چیلنج کو هغه عدالت الیګل ډیکلیئر کو هغه سړی دی بیا اپوینټ کو سیم پوسټ باندې بیا د سیکرټری پروینشل اسمبلی ما اپوینټمنټ الیګل ڈکلیئر کو غلام سرور کیس کی لیگل ڈکلیئر شو سپریم کورٹ انٹیک پاتی کو اگا ججمنٹ کفایت اللہ پر کیس کی الیگل ڈکلیئر شو اگا انٹیک پاتی کو سپریم کورٹ ججمنٹ اما گسڑے دی دوبارہ پروموٹ کو ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ کورٹ پیڈیر سیریس ابزرویشنز ور کڑی دی کہ دی کہ لا وائلیٹس فرا فٹنس کرائیٹیریا وائلیٹس ود سینیورٹی ستاسو مطلب دا دے کہ عدالت سہم اوینو حکومت دا اگین الٹا کار کئی گنا ستاسو مطلب دا دے من سرا عظیم افریدی سے ما سرا وسئی خو وقت شوی دور کوٹ شاندمی رازو دے دمین پس پدی مسئلہ بانی محکم نوری خبری کو جی گرانو کتن کو پروگرام کے ازل بے ہر کلے دا پل نظام انصاف پا حق لباندی دا کیسونو دا حل کی دو پا حق لباندی پا دے کی پیداشی مشکلاتو پا حق لباندی زمونگا نن پروگرام دے چی مونگا دیر خلق قریباً ہر دویم سڑے دریم سڑے خام خواہ پا یوزی کی دا انصاف دا غختو دا پار یوزی تزی و فورم تزی پا دے پاکستان کی فورمو ندی پا دے پاکستان کی دا پولیس فورم موجود دے دا پولیس پل یو دا خلق سر دا تنازو دا ختمول یو فورم موجود دے عدالتون موجود دی حکومتون موجود دی مختلف زین موجود دی خو خلق ویچی بیا هم زمونگا دا انصاف ضرورت نپورا کی گی مزر پا سٹوڈیو کی سلمان علی شاہ زمان همکار مرگرے موجود دے او پا سکایپ پلار باندی عظیم افریدی ایڈوکیٹ سے ما سر موجود دے سلمان دا عظیم افریدی سے پختنا کوم جی علی عظیم افریدی نا محمود جان سب علی عظیم سے تاسو دمین اوڑان دیر خی خبر ہو کہ خو تاسو یو خبر ہو کہ چی پولیس چالان پا وقت باندی نپیش کئی پولیس چری هم خپل کیس په عدالت کې نه کوي مطلب هغه خپل ځان نه پېښ کوي هغه دی وکیل پترو باندې راضي عدالت ته دغه څنګه نور پارټیان دي هغه هم د وکلاو په ذریعہ باندې راضي عدالتونو ته مونږ اوریدلې دي کتلې مهم دي چې سب پارټیان وکلاو ته سنا سره ذریعہ باندې او یا هغه په دې خبره باندې رضا کی چې تاسو دا کیس ډیلی کوي نو وکلا خپل په دې کې څومره ذمہ وار دي چې دا کیسونه ډیلی کیږي گورای جی تاسو پدی اسپیکٹ لگ غور وکئ چې په فوجداری په کیس کې یا کریمینل کیس کې د وکیل رول کله شروع کیږي د وکیل رول خو اله شروع کیږي چې کله چارج فریم شي مطلب دا چې عدالت ملزم ته یو سوال وړاندې کی چې آیا ته دا جرم منی کنه منی پتا دا دفات لاگو کیږي نه لاگو کیږي پدی دې حد نه بعد د وکیل یو رول شروع کیږي اوس پاغه کی اغه نه بعد چې کله چارج فریم شي نو د اغه نه بعد بیا گواهان راغوښتل کیږي اوس چې گواهان عدالت تراشي نو وکیل پیجر کوي ٹھیک شو جی پدې کې سپروایزری رول د جج سره دی او د اغه نه مخکې سپروایزری رول د پروسیکیوشن سره دی نو وکیل که یو میټر ډیلی کوي نو په اغه باندې د جج سپرویژن موجودی زتا زتا چکم د مسلی تاسو ته ما د دې خپل خبرو نه مخکې کوم خبر او کړه د چالان د سبمیشن وا او د ریکارډ کمپلیشن وا هغه کې د وکیل سردار نه جی وکیل چې هغه خو ڈیورنگ ٹرائل ڈیورنگ بیل انڈر سپرویژن عظیم صاحب ستاسو په خبره باندې مونږ ورسېدو چې کله هغه کیس شروع شي نو هغه ته د یو ملزم کار وي د پولیس کار وي او د عدالت خپلو کې کار وي کنه جی او دا یو خاص حد ته چې ورسې هلته پکې وکیل پکې منځ ته راځي دا خو تاسو د جرمونو د کیسونو خبره کوي اوس یو بل ته پوس کول غواړم زمونږ دیوانی کیسونه دي دیوانی کیسونه داسې د جیدادونو کیسونه د نیکه شروع کړی دی کنه جی کیس د نکنه هم را روان دی بیا پلارم او کو اوس زویم کی لګیا دی او د زوی نه پسی بل زوی ته هم هغه کیس روان دی کیږي د اغه سه حل نه روزي بل زمونږه سماجی مسلې دي سماجی مسلو کې نن سبا ټولو کې غټه مسله چې کوم مخله راغلې ده هغه د طلاق ته ډیر غټ ریشو ده کنه چې غزنانه راضي سړی راضي او مسلسل کیسونه را روان دي په زرګونو کیسونه را روان دي مسلسل عدالتونه زیات شو خو هغه کیسونه نه حل کیږي لګیا دي د دې کیسونه هم په وخت باندې فیصله نه کیږي په دې کې سوجوهاتي
ګورې جی د دې مختلف وجوهات دي. زبر اول تاسو ته د دیوانی مقدمه خبر وکم، بیا تاسو ته زراشم په فیملی میټر باندې. اوس دیوانی مقدمه چې شروع کیږي جناب، هغه کې کا مدعی چې کم دی هغه فار ایگزامپل د پراپرټی ریلیټډ کیس کوي یا د وراثت ریلیټډ کیس، هغه اول چې یو درخواست کوي چې راځه دی دی پراپرټی کې شریکې ما یا د زما وراثت کې سره رسیدلې را، هغه دې سره یو د سٹے اپلیکیشن هم کوي چې را عدالت ته دا کم چې ډیپندنس دي مداله هم دي د منی کې چې را دا پراپرټی دا نه خرڅي. ٹھیک شو، نو دې مینز کې بیا یو جنگ شروع شي. اگر جنگ چکل شروع کی تھی کہ زمون چکم سیول پروسیجر کوڈ دے او نوی چکم امینڈمنٹس راغلی دی اگے کی لا داوی جتا ب جواب داوا جمع کی اس دا جواب داوی نہ مخکم یو جنگی اگر دای چیرا زمون یو لا دا اگے تو آرڈر 7 رول 11 اگے لاندے د اختیاری د مدالم سره چې هغه یو اعتراض وجد کی چې آیا دا کیس مینټینبل دی کنه دی مینټینبل، مطلب دا کیس قابل سماعت دی کنه دی قابل سماعت. اوس د کی د وکیل کردار کمی او د کی د جج رول می، اوس هغه د جج رول نورم خشوي دی چې کم نیوی امینډمنټس راغلی دي هغه کی دا خبره شوی دا چې سمرا میسیلینس اپلیکیشن دی لکه سمرا د یو داوی سره اپلیکیشن تکي اب یکجا کی جج او یوزے باغټول فیصله کی نو سکیجولنگ اینڈ کانفرنسنگ هغه تمغوایو دغه یو سیټ اپ انټروډوس شوی دی جسټس یحیی آفریدی صاحب ټایم کې راشي انټروډوس شوی دی. خو مین رول چې کم دی په دې دیوانی مقدمه کې هغه جج تزي او زب خپل ځانم هغه هدا پورې بلیم کوما زکه چې یو پارټی ته کلسټه ملاو شي نو وکیل کوشش دا کوي چې هغه د سټینا زیات تر زیات پیدا واخلي نو او بل سره سکی کا دا هغه کیس کمزور ای نو هغه سکی هغه جواب داوا لګیو دو تاریخونو بعد جمع کوي نو پدې کې جټ سره دا اختیاری چې هغه چې کم سړی ډیلی راولي هغه باندې جرمانه ولګي نو دا ولین لګي جی ولین لګي دا هو دا او جی د جج ډیسکریشن دی کې د وکیل سرول نشتا جی جی نو بعض ججان لګي لګ اگر زما های کورٹ کې مایو کیس تو نو هغه کې فیملی کیس کې جسټس لال جان سے په یو سړی باندې 15000 روپے کاسټ لګاو زکه چې هغه عدالت کې مقدمه ریشور کوله ډیر ټایم بعد نو دا څنګه چې ججان کاسټ نه لګي لګي خود هغه دا مطلب نه دی چې دا د دین اساس سیستم کې بهتری راولي سیستم سیستم بالا بهتره کیږي اپ جرمانو نه بهتره کیږي چې تدا سیو سیستم انټروډوس کی چې هغه کې یو سړی پابندي چې هغه دا کارو کی یا ولې یو ټایم ور کی چې په دې ټایم بدل دا کار کې ټیکتا لایف کې داسي ایونټس راځي چې جی ها عظیم افریدی صاحب سره زما په خیال زمونږ غره عظیم افریدی صاحب ډیره مهرباني تاسو ډیره ښه خبره کوي سلمان تاسو په خپل هم اوریدل کې دی خو چې کوم خبره کوي کنه په دې خلکو ما په خپل کتلې دي چې خلکو ډیر زیات د 40 دکړې دي چې بس یو کیس کوي رش یو سړی به مجبور کی ورته وای چې د ایک سٹاک ورکه زما یې ساده او ما په خپل په زرګونو کې سونه کتلې دي چې خلکو به زما په دې کې ساده په اې کې لاس کی دي او چې لاس پکې کی دي بس اغه نه په به کیس شروع شي بالکل لاس نه مې جن خاص په او کې بیا اغه نه پس لاړ شي بیا به کلونه کلونه ناراضي او دا هغه کیس فیصله به ځکه نه کیږي چې یو فرق پکې نشته نو لکه دا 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 د یو ډیر غټه دا دا یوازې د دې مثلا زه تاسو د خپل علاقې مثال درکوم چې زمون کور مخې ته لاره په خیده جوړې ده نو هغه کې غزمه کا هغه سره خوښ شې کومونه هغه د شاملاتو اغه باندې سخل کو داوو کچ د ازمکه زمونږ نه دا ونه پخې ودلته پکې مونږ د ازمکه ځان د پاره کو ودلته دکانونه جوړو دغه نه یو لوی مسله جوړه شو ډیپټی کمشنر ته لاړه بیا چې کوم د پولیټیکل خلکو ته لاړه بیا په خلکو کیس کو سټې په واغستا ټګیدار چې کوم زی پورې کار کړه واغ شو اغه د پښت بیا دغه مسله تقریبا یو نیم کال پورې پرته وال ته چې کوم کرش بجری وسیموټو اغه بارانونو یو لغه خراب کله کې وړولو به کوله غي خراب کو صرف او صرف دغه د وجه چې یو ناجایز داوا اغه کولا اغه سره ثبوت نو اغه سره دغنو او بیا چې کوم دینو دا کیس پکړنو باندې روانو اوس پوری اغه وړه مسله حل شو چې دا لار د پخېږي عدالت فیصله وکا مقامی عدالت او اغه د پستا بیا چې ور سره خوا کې او پټې دینو د اغه زم کې نه اغه زم کې باندې خلکو کیسو کو چې زدا خلاړه او اوس د پټې کې د ودرینو وړې وړې باندې دي نو دا به مونږ ځان نه پاره کو یو لالچ کې خبره کو خو سر سے پوچھے دمی بخش گرن کو تن کو زموں گا پروگرام روان دے رضو
ګرانو کتونکو پروگرام کې ځل بیا هر کله زمونږ د نن پروگرام موضوع انصاف په معاشره کې انصاف چرته نه ملاویږي څوک څوک د انصاف په ملاویدو کې رکاوټ دی دا رکاوټونه د ختمولو لپاره چرته نه کوششونه په کار دي او چرته نه کوشش په کار دی او نه کیږي او چاته انصاف ملیدل په کار دي هغه ته نه ملاویږي او دا چل مونږ کله ازده کو چې کدی شیس کې زما حق نه مي نو زه به راځم په دې کې به خپه اقدم او زه به ویم چې په دې کې زما حق دی او بیا به زه هغه کیس په کلونو چلوم او خلک به په دې باندې مجبوره کوم چې ما له سره کړي څنګه سلمان خبره کوله چې د وقفې ته تلو نه مخکې چې زموږ په کلي کې یو لار جوړېدا او خلک پکې راپاسې د هغې ویل چې زموږ په دې باندې سټې د دا شاملاتو ځمکه ده او مونږ په دې کې خپل ځان د ځای جوړو سلمان جی بیا د هغه کیس څه فیصله وشو ستاسو په علاقه کې هغه فیصله زه تاسو هم چې هغه تر اوسه پشپږ کالو شو هغې فیصله یې نه ده شوې هغه روډ خو جوړ شو سزا یې پورې ستاسو علاقه کې ډي سیم شته پټواری شته پټواری ریکارډ هم شته په هغه کې دام شته چې دا ځمکه د چا ده نو چې سرکار هم یو طرف ته دی چې د لارې دی جوړ شي حکومت ټول یو طرف ته دی ټول خلک په سیم پیج څنګه عمران خان سیم په سیم پیج باندې دی دی وخت کې خلک ټول سره نو بیا هم کې ټول په سیم پیج دی دا یو فیصله چې د چا پټې دی غي سره کاغذات په خپل پراتی هغه پټواری سره پراتی دی هغه په مقامی عدالت کې وګټلو هغه کیس په پیښور های کورټ کې وګټلو او هغه اوس هم چې کوم دی نو سپریم کورټ ته وړل دی خلک دلته کې هر نه اکسپټ کوي چې دا زما حق ته بس دا بزا خلم اوس تاسو ماته دا وایي چې فرض کا سنه سو بنیاد باندې سدا سي وړونه وجمي د بلې پارټۍ ته چې چا په داوا کړی دا د نظم کو غټي نو چې د چا پټیو د تیر سلو کالو راسي هغه به دا پری دی بیا هغه به بیا په دې باندې کیس نه کوي نو عمدغه سي دي دا ګوري اوس چې مقامی عدالت فیصله وکړه ټیک شو تاونه منل پېښور های کورټ فیصله وکړه دا خور ته منل پکارو کنه چې اوس دا دی لوی عدالت ته دلته دا فیصله وکړه په دې باندې زما حکم نشته دي هغه دې پستم دار دي سپریم کورټ ته دي هغه په خبر کې څه کلی داسې دي موږ وړد په دې علاقه کې لوي شو دا ګر چا پیرو لو کې مونږ ګرځو بازي بازي پوله باندې جنگ رواني ا پوله خپل ځای باندې پرته پوله اغلارې لو چې دوه پټو په منځ کې کومول نره غوته لاري کنه جی بالکل ا پوله خپل ځای باندې پرته د یو طرف نو د بل طرف نو پکې دی شو سلوي سلوي کسان مړ شي کنه نو مطلب دا چې بیا خو دې کې د نظام نه علاوه زمونږ په خپل هم ډېر غلط دي ډېر لوی قصور کوي هغه سړې په دې کې غلط دي چې بس هغه وي چې مړ کور به خرڅ کما هر څه به خرڅ کما او کیس په نه پاتې د دروغ د غیرت په او دلته غیرت او ایګو هم دا پکې من دم پکې منستر شي نو بیا د عدالت وخت ځای کی بیا د وکیلانو وخت ځای کی بیا د سیستم وخت ځای کی بیا پیسې لګي مالی نقصان کی د ټول سیستم ته دي ته مونږ بیا چې کوم دا سوچ نه کوو دغه مو ایګو یو دمو یو دغه وی چې بس خامخا به د ازمکه نه نه کنه دا به زګټم بس په هر قانون باندې چی وي نو عمدغه وجوهات چې بیا په زرګونو کې سونه په لور کورس کې په زرګونو کې سونه دلته کې په خاو په خور های کورټ کې اکثر د ګورو کنه ګور په دې عدالتونو ته چې دا کم خلک تاریخونو ته راشي چې واپس کړي لزینو لار کې ول خلک ناس نو ویننه پر ښکې درې وشته نه نه پینزو وشته نه نه بیا مونږ شهر مونږ سمره د کده ظلم معاشري وکنه لکه د حکومت نه الهوم په خپل صرف خپل غوسې د اسارول لپاره هغه مخالفین چې سر زمونږ د دیش او د سلویخت روپو جګړه یا د 500 روپو جګړه یا د 100 زرو روپو جګړه مختلف وجوهات دي کنه چې ګوره یو پوینت پکې تاسو صرف دا ولې چې یو کس زورور دی غسر پی سي دی یا غسر پاور دی یا دغه چاته اپروچ کیږي اغه بل چې کوم کمزور کس ته دغه حق ته غ سایکولوژیکلی یا ذهني تور باندې اغه سمره ټارچر کیږي اغه د شپې اور سره غمی چې اغه بود کی ځکه چې مونږ ګورو چم گاوند کې مونږ سره اکثر داسې واقعیات کی اغه نه ژوند پاتې وي اغه فوکس په اغه مقصد یو سی روان بل طرف ته وي نو عمدغه بیا تاسو کوم کیسه کوي کنه چې پر یو شو کې روان یو دسته نو باسي نو دا عمدغه سی کیسز کیږي چې د چا حق نه وي د بل حق وي وغیره لپاره د عدالتونو دروازې وهي او د اغه په وجوانی چې کوم نه نو داسې بیا مسلې د خلکو اغه ریاکشن هم اغه ویلیام پین یو کورټ ته کنه سر چې وي ڈیلے اینڈ جسٹ ڈینائی دس اس کورٹ تے گنا جسٹ ڈیلیڈ او جی جسٹ ڈینائی مطلب چھ سمرا ڈیلے کی یوں دمرا پکی بیا چھ کم دین مطلب نو اور کم چاتے جسٹ نہ ملا وی گی نو دی اگے آؤٹ کم بیام دغه زمون معاشرہ کی چھ کم واقعات کی گی او زانہ پ بنیاد بان اکثر گور 13 ودم 4 سدا کی واقع او شو اغم سدا سی نیچر کی سم واقع وا دغه سی پیخور کی سم واقع او شو پ صدر کی گوری پ کال مخ کی چھ کم دین پ یو ٹیکسی کی دو تنان روان اگے اوشتو اگے چھ معلومات شروع ستو یار جی پس مکه باندې مسله وو کومه سومه چې دا ونه کار د مسله یو کیس ته مانن کتو کنه په دې دغه کې یو ډاکټر اسما وا په دې کوارټ کې هغه وشته وکنه او د هغه ملزم بیا انټرپول په ذریعہ باندې گرفتار کړی شو هغه واسطه شو خلکو ویل چې دا د سیاسي کورنۍ سړی دی نو ته به کې دې چې سزا ونه شي هغه جنید مرګ نه مخ کې ویل چې د زویشته ما جی
لتر اوسه پر مونږ له دم پتهونه لګی چې دا هغه کیس کوم لتر اوسه پر انصاف شوی دی کنه چې په 400 کې یو خاندان څومره ډیر خلک څومره خلک مړ شو یو بل خبره ده ته او کوم چې کله خلکو له پته ولګی چې دلته خو د انصاف دا کاروبار کې ډیره ګټه ده زه په دې خپل سترګو باندې ګورم چې ډیر خلک داسې شې چې خوده جاتی د خلکو د انصاف لپاره کار کوي ډیر په داسې جرم پیشه خلک دي چې غیر په پیښور کې عدالتونه غیر ګولي غیر د خلکو جرګي کې په هر کیس کې 15 لک او 10 لک روپۍ هغه اخلي چې مونږ سبا خلک مجبورن ورکړي پرایویټ سبا عدالت پرایویټ جسټس کنه نو لکه دې کې څه خلک ډیر شته او ډیر خدي زه په خپل هغه ټول خلک پیژنم زه هغه ډیر قدر کوم چې کم د خلکو جرګه کوي او په ټیک طریقې سره هغه مسله حل کوي جی پیسو د ډیماند نه علاوه یعنی کني اوس دا یو بل بزنس جوړ شوی دی د جرګي خلک بهر ګرځي چوګور چستا یو کشاله روانه شو تا به راګیر کی ترا شمنه زتا بوزم په دوه ورځو کې د فیصله کوم الته چې بوزي په یو نکسس کې په یو جال کې به راګیر کی په هغه جال کې به راګیر کی دوسی به راګیر کی چې نیم جیدات خو بدن عمل ته پاتې دا ما خبره کنه مې مجان سم غو چې هر سړی خپل فائدہ دان ته ګوري د بل نقصان ته نه ګوري هغه تباشي هغه د هر سو شي په هغه د کور چې کوم دی هغه خرڅ کی هغه د بچي سبق ونه وي هغه د هر سو شي خو زه به چې کوم دی نو بس زما ضد دا به زه پوره کوم او په هر طریقه باندې به پوره کوم هغه د پاره بیا چې کوم دی نو داسې په مقامي علاقو باندې چې کوم دی نو سخل کته نه فائدې اخلي په پیسو باندې فیصله کې اوس خلک غواړي د الله د رضا لپاره کوي چیرې دا مسله حل شي ځکه چې د دینه یو مسلې نه اصل مسلې رستو بیا نور جوړي نو که چیرې مونږ خلکو خپل یوازې سیستم کې خو غلطی نه کنه دا چې کوم دلته سیستم د یوازې پاکستان کې خو نه دا په بھارت کې دا په نور دنیا کې دی هم دغه سیستم د هر ځای کې چیرته دومره ځل فیصله نه کیږي او که چیرې ځل فیصله کیږي نو دغه بیا آوټکم چې کوم نو هغه رنګ پرفیکټ یا ښه نه وي دلته بل مسله زه تاسو خپل هغه شیر کوم یو سړی په تا باندې غلط کیس وکړو غلط کیس در باندې وکړو لس کال هغه کیسو چلیدو اخره کې دا هغه سړی غلط ثابت شو جی نو التم نقصان تاسو شو هغه سړی تاسو نقصان اوس د تب بیا انصاف سو کور کوي زه دا ویم کنه چې لکه اوس په دې کې لکه مونږ دسی کې سنم کتلې دي چې دسی کسان د جیلونو نه رها شوی دي لکه دا چا په مرګ په کیس کې رها شوی دي نو اکس پر ژوندې ګرځي بالکل د هغه د مرګ په کیس کې لګي د نن سزا خوري بالکل لکه زما په خیال زموږ په دې نظام کې داسې څه کمی شته دي چې یاره هغه کس چې کوم د دروغ کیس کوي هغه تاسو سزا ملایوي ګلګی دی دا د اوس دی باندې کار پکار دی کنه دا سه خبرو باندې چې څوک دروغ هغه کوي دا وکي یا په چا باندې غلط ثابت شو نو دی باندې بیا چې کوم دی نو جرمانه هم پکار دی په دی باندې کېدم پکار دی الله به خلک چې کوم دی یو عدالت نه بلته نه خلک دروغ باندې هم کنه دا دا شی زره نزی او عدالتونه غواړي او کدا وکي وکلای غواړي دا ورته نه وزي شي حکومت غواړي دا ټول یو باندې د نظام چې مسلې به دومره بیا نه سی واکېږي لکه څومره چې په وخت باندې دا داس مسلې جوړي تاسو ډیره مهرباني چې تاسو وخره ګرانو کتونکو دا زمونګه یو بنیادی مسله ده د دې مسلې سره هر دویم دریم کس چې کوم دی د پاکستان نه د دنیا په مختلفو ملکونو کې زموږ چې کوم ملکونه دي په هغه کې ټول په دې کې ککړ دي او روزانه خلک زی عدالتونو ته زی جیلونو کې خپل خپلوانو سره ملایي دي لذي تاڼو لذي پولیس سره منتونه زاریانه کوي د هغه خلکو جرګو ته زی چې چرته هغه نه پیسې خوړلې کېږي دا ټول اسکی لګیا دي او خبره ده چې موږ بیا هم په خپل هم پکې دوکې کوو سبب د خیر پبلک کال ډی یعنی تاسو کالز به اخلو رازوبه د خیر په هغه پروګرام سره تر هغه وخت پر موټو خپل دعا کې یا ساتي الله پامن.